وادله بودلما پارمیډی تا نو تیر حکومتو دا نور هنرمندان او استادان مراوسی نو ما ته ویل چې ډاکټر صاحب تمن ته روبیو کتابه کور ته ورسو او دا کسان بیا ټول شپه لګي ډیر انکار مې وکړو خو مطلب چې هغه نه پرې خودم نو بیا ما سره کې ویل چې راشه داسې دینی روبیو کا نو دا به خوشاله شي دا خلک او بس ما به مشکلات ختم شي چې را شروع شوم مال چې یو قبر نبل تا سړی تللی شوی خاورو لاندې دیدنونه به کیدی شوی ما به ځان سره تصویر د جانان وړی بی کفنک میزان سرا سوڑے شوے آشکان بپلہت پی خفنو معشوقی کا پسند کی خاخی دے شوے داروبی ملا پورا کڑی نوا دلته خدای والا تبلیغ والا ناس وغیله به خوند ور کړو بدغیو نه تپی لاس را واچول چې درن شو سیبا یو اته کسان شکر دی را باندې رانه وته زه خو باجی سره د ثبوت ونیولم بس سیبا این شو په الله یقینو که لس باچیان زما په مخ کې تیر شوي د ظاهرشاه داود خان د وخت نه ما دا خبر دې لپاره کوله چې ستاسو د دین او د اسلام زور ښیم چې په دین او اسلام کې څومره زور دی په دې لسو باچیانو کې اورېدلی نو ما بس این شوم ولاړم نو ډېر افسوس دا خبره کومه د یارې نه راباندې یخني راغله او ټول مشران دې رانه خفه نه شو د یارې نه مې نعت شروع کړو صاحب نعت مې شروع کړه شروع شوم مال سلام پتای امارات چې میدان پرې نه دی سلام پتای امارات چې میدان پرې نه دی غافل نشي په وطن کې انګریزان پرې نه دی بس یبا علامه آباد را چې کوم مرګره راته ولاړه او مغه आवाज کو ما پسې واشات आवाज راکوي او مغه چې ما ته ولاړو وینره تکبیر بس فالای کیوں که صاحب مال اجازه راکو بس ویته لګي اوس خو یو غلطی می کړی و چې ډیر مخفل راغلو مشرانو نه مده چې معافي غواړم او خو مال اجازه راکو صاحب چې هو لاړو ما دوی لګي اوس 2000 روپے انعام هم راکو خو چې هو لاو دینو صاحب بیا را شروع شو مزه چې فزړه می ډاډه شو مال پاس ته ګذر لګاړې ګلی وړي و بروتا زمینل دمڑا بی دی گلونا ولی نو گران محترم در خپل مشرانو کو اجازت میں دا خبرو کا زد کامڈی فنکاری ما زما کاردار استاسوی 15 منٹا خوشحالول یو وادل چابود لما تور تیارا وا اره او سړی راځي ډاکټر صاحب دا سیل شروع کا مزه سو نرمن خو نیم زه خو کامیډي فنکارم ستاسو زړونو خوشاله لپاره راغلم خو تور تیار ده دا میک لګېدلې سپیکرې لګېدلې دي موږ له د برق تنظیم وکړو او کوم ځای ته تللی وم ګورېک ته نو په دې ناستو کسانو کې چې دا ولس او د وطن سره تعلق لري خفګان بنئ دا د خوشحالۍ مکان دی شکر دی چې د شینوارو دودیزه مشاعره ده انشاءالله دې کې به ګپ هم لګو دې کې به هر سړی د خپل فن مظاهره کوي اوس توره تیاره ده وایي سیل شروع کړه نو مال سیل څنګه شروع کوم موږ له د برق انتظام وکړئ نو په شي زبانو ما ته وایي دلته د برق ضرورت دی ملاو صاحب برق راکړي چې دا میک ولګو یاره ورکوټ جنریټر راوړو لکه دا ماشوم ګوره جنریټر راوړو دا جنریټر چالان کې شابه دا پروګرام شروع کړي اوس هر سړی ځي جنریټر نه پړې نیسي جنریټر قسم کړی چې نن ما چالان نه کړي یو 15 کسان بستري شو یو پهلوان راغی مدرسه دې چالان کا پهلوان صاحب جنریټر د پاسه خپکی خودا خو چې څنګه پړې راکا ګلو جنریټر الته پاتې شو پړې کې لاس کې بوټ راوېست ټول شپه هم داسې دی راکا لږ شان دې سادګۍ ته ځما په سادګۍ کې ګوره ما مخکې ویل چې عبدالخیل مامان د چین پیخا په اندر دور ووه چې دا هر ځای کسان راغلي نن به خفګان نه وي الله دې دا غونډه او خوشحالي هم دغه شان دې راولي چې خپل مشرانو سره ملاقات کېږي او دغه شان دې مینه محبت وي خو بهرحال
که زما منی نوم بنالم چې دا کار یې پیښه کې شوی مامن کې دلخیلو کې بندر کې خو چې نوم ورسره وانلې بیا خوند نه کوي که نه او دا داسې خبره ده چې دې کې مته نشر خلاف خبره نه دیني خراب خبره ده باندر مرګري با جناب محترم ډیر راغلي په باندر کې یو سړی دکان اچولې او د خور په منځ کې دکان اچولې د شنې په سیلاب راغی او دکان یې دی وړی سبي وته چا ویلي چې باراب خان ماما دکان یې خلا چې ستا وی وړی وی وړي دی که نه مړه کنجګانې خو ما سره دي علامه باندې خوشاله اوسئ ګوره نن به څوک هم ګیله او خفګان منه کوي ښه چا پسې خبرې نه کوو خیر دی علامه باندې شته مشران نه خفه نه شي تاسو خفه نه شئ دا د جلو ابروز یو واده کې مې پروګرام ګولم دا شانې خلک راجمع یو ټوکه مو وکړه زمونږ خپل یو شینواری ما د ډاکټر صاحب دې خلا کې خوند وکړ مالول اجدا خو سړه وه نو ما ورته تاسو جاپان نه خو کاټن پیک نه راځي خو همدا ټوکې دی بس پیشو لس یو ځای کې لس بل ځای کې الله دې تاسو آباد لري یو ملګري بل هم فرمایش راکړی ترنم باره کې نن زمونږ اواز اوناسې خو هغې دا ارمان دو چې نن د شینوارو انشاءالله دغه ده خوشحالي ده او ټول کامونه راغونډ شوي دا خامخا وایي که ستاسو اجازه دي ستاسو په فرمایش باندې پوره کومه د هاشمي چونا تورخم پورې خوره ده راځه چې وردی ولم دا د شینوارو حالات